تم کرنجان دے زما تعلق اکول ہٹک سر دے اور زچ دے دل تکی بنت ہوا سٹور کی ایز اے منیجر کار کوما من سر یو فیمیل پر کاؤنٹر بار نیو لاڑائی بلا سوک تا لیڈیز دا پار چکم کپڑے لگی دلی پاگے باندھی سوک دی شوز طرف تاوی اور سو فیمیل چین اگی اس سائڈ تک کم زمون دا ڈیکوریشن سامان دے پاگی کی اور چین دس ددین علاوہ چین بس مونگ آگے طرف تا چین دا ایمبرائڈری والا دا نور سیزن چکم سٹال نہ لگی دی اگے پرم فیمیل مون سر اویلیبل دا زمون چین دا کلچر مسئلہ دا لیکن مونگ بالکل پردہ کے رازو ما سر کم فل ٹیم کسان دی اگیم بالکل پردہ کی مونگ تہ اس قسم دا مسئلہ نشتا لیکن دا آگا فیمیل دا پردہ دی کے راتل آسان شو مطلب چاہیے کور نہ راوتی تھا پردی اگی تو مسئلہ میل سر باغی خبر نشو کولے دل تہ حلق پاسان راضی او خپل سیزن مخلی مونگ سرا دل تک ڈائریکٹلی چین تقریباً شپک سان کار کی اور چین انڈائریکٹلی مونگ سدا سے فیس 20 چین آگا فیمیل دی آگی کورن کی مونگ آگی لیا چین مٹیریل ورک کو کپڑا شولا دھاگے شو یا دمونگ جیسے اسٹچنگ کاری یا دستکارے والا سکاری ایمبرائڈری ورک کی آگے آگے مونگ تو کورن کی دل تر معشمان و سیزن مشترے دا جولری سامان دے دا میک اپ سامان کاسمیٹکس شو دا سیزن دی مونگ سرا ڈیکوریشن والے پیسوں دی دینا علاوہ چکم زمونگ نہ لری کم کلی دی آگے دا سے فیمیل راضی چاہیے زمونگ نہ سامان ہو سی اخبل کورنوں کی وڑکی وڑکی اللہ دکان نہ ہوتا سیٹ اپ کر دے الطا کلی کی اگر سیزن آگے خرسی دی کہ انسٹیٹیوٹ ہوم دے اور بیوٹی پارلر ہوم مونگا داغا کرے دے اسٹارٹ کرے دے انسٹیٹیوٹ کی چین مونگا فیمیل چې دنو دستکارې والے کم سٹیپونه دي هغه د ټریننګ ورکو د انچی ټیپ حوالے سره دا کٹنگ د ڈرافٹنگ چې کم فیمیل پای کی مزید داغي سکل د نورم ڈیولپ شي مقصد دا رکنا چې لکه مونږ دی فیمیل ته نوکریانه ورکو زیات تر کور کې اکثر خزي کارونه کی زینا صفا کی لوخی انزی کپڑی انزی د کور والا خدمت کی هغه صرف داغي تر ذاته پورې فائدہ ده مطلب که زمونږ د کور کې یو کس د غټلو والا لک ہاتھ بیٹھاؤ کو اگی سر سے ہیلپ کو چند اعظم پر معاشی زندگی میں ڈیر بہتر اثر پریوزی کم فیمیل سر کم سکل دے اگر ہاں مہا چین اگر پل سکل دی استعمالی اگر پاران نکی نی کپاغی وانے سے پابندی دے یعنی کہ بار نپری دی اگر اگر پل سکل اک پل کور کے دے کنٹینیو ساتھی